ابراہیم علیہ السلام ته دا لقب په نوم باندې یوازې په نوم نه دی میلاو شوی، دا د امتحاناتو نه بعد ورته میلاو شوی دی چې کله امتحانات پوره کړه پاتمهن کامیابی ته ورسېدلو. ابراہیم علیہ السلام نسل، اسماعیل علیہ السلام او داغین رستو پدې نسل کې امتحانات، اسحاق علیہ السلام او د اسحاق علیہ رستو یعقوب علیہ السلام امتحانات ته وګوري. د یعقوب علیہ السلام مینا دا پدې بچو کې، د اسماعیل یوسف علیہ السلام سره پدې وجنه او یوسف علیہ السلام خیستو دا مینا دا پدې وجنه او یوسف علیہ السلام حسین دی او دې دا مینا دا پدې وجو چې اپ کې نخې د پیغمبر لیدلوي نخی د یوسف علیہ السلام هغه خوبونه کما خوبونه چې یوسف علیہ السلام لیدل او پلار دې بیان کړیو. نو یعقوب علیہ السلام خو پیغمبر دی، خو په تعبیر رویا کې چې کوم دی نو پیغمبر دې پوهیږي پی هغه خوبونه ته وکتل او هغه نخو اشارو ته وکتل چې دا خو پیغمبر دی. نو دا هغه سره مینه شروع کړه، دا هغه سره محبت شروع کړه. خو هغه مینه او هغه محبت چې هغه د ایمان د پاره هغه د پیغمبر سره محبت او امتحان ته جوړ شو، دا امتحان ته جوړ شوی دا په دې وجه نه جوړ شوی. بعضې قصو والا تفسیرونه لیکلي دي چې را یوسف علیه السلام ته وکتل دا دومره ښایسته دی، الله په امتحان کې واچو په مانځه ولاړو. دا دا کسې دي په تفسیرونه کې، تفسیرونه کې خو بزرګا کسې ټول کسې څومره نقل کوي نه ټیکي تفسیرونه کې خو هر څه موجود. دا خو محدثین یې کره خلک دی، مفسرین خو چې کره خبرې نه کوي، هغه پکې یو ټیکي نو شل پکې چې وایي نو کسې نقل کړي اب ٹکیا بغل تھی اور محدثین چلے نہ ہٹے کرا کھا لگتے اب یہاں خبر رکھے کیا کرے یا ٹکی نو تے یعقوب علیہ السلام مسکول ہو اگے مانز کی کہ یوسف علیہ السلام تو کہتا لو جی تم رخصت دے اللہ طرف امتحان کہ نا یعقوب علیہ السلام اخبل ایمان پہ امتحان کیوا جاؤ اخبل ایمان دے یوسف علیہ السلام سرمینے پدی وجہ کھولے دا پیغمبر دے پدی کہ پیغمبر ہی نہیں دی دا هغه خوبونه چې کومه دی خبرې نه خوجه دی پیغمبر دی او دا ارحاسات دي چې په ماشوموالي کې پیغمبر چې پیغمبر کېږي په ماشوموالي نه په خوبونه باندې شروع کیږي. دا هغه سنخې صداسې پیرازي لکه په نبی علیه السلام باندې به رپاسه چې کومه وریز ګرځېدا ابو طالب صاحب ته قتل هاو چې دا وریز په بل چا باندې نه لګي د سر روال تر خپل پورې په نبی علیه السلام لګي او دی سره سیب یخي هیڅ څوک چې کومه دی نه پاغه باندې دا وریز نه لګي. نبی علیہ السلام کی کم طرف تزین بس رانا اور یس کے سایہ پاگی بنی دا افبل چانے لگی اول چیز ما دور را پدی کڑے لوی کمالات تھی تذر ما اللہ سو عظیم انسان جوڑے عظیم انسان یوسف علیہ السلام دسیو اللہ تعالی یعقوب علیہ السلام پہ امتحان کی واچو وہ چراشا تا دے پیغمبر سر مین دا ستا ایمان کی کم دے دا مضبوط ایمان دے دا پیغمبران ایمان دا ٹول خلق نے مضبوط ایمانی نو دا چا ایمان کی مضبوط تے نہیں امتحان میں مضبوطی نو سمرا زر امتحان پی را وستلو پاور کوٹواری کی دی یوسف علیہ السلام وستلو او دی یوسف علیہ السلام آخوا کی دل دا غد پارم درد و وفات کی دلو مرگ و بس چکلتی اغلال یوسف علیہ السلام دا تلو سرا امتحان تمرا سخت چو تمرا سخت چیرے یو پیغمبر نعوذ باللہ زائشو دا غم ور سرا زمان زوی زائشو نا زوی زای شو نه نور زمانی مو بنیامین خو خیسته زویو نورم چې کومه د ابراهیم علی السلام نه سلو د یعقوب علی السلام بچیو اسه خوشی نو درنګ نه ټول بچی خمجدار خباړی دار خطا قطور خخستا خ حسین او جمیلو ټیک ته یوسف علی السلام ته رسیدل. لیکن هغه دی غم را واغستو چې او پیغمبر چې پاک دی پیغمبرای نه خوي چرته لار زای شو بس پریشان شو پریشان شو پر اللہ تی نظر واغستو امتحان کی تی نظر لڑ دا امتحان پاغه بنی پدی و جنو راغله چې نعوذ باللہ یعقوب علیہ السلام گناہ کړی و دا امتحان پاغه بنی پدی و جنو راغله چې دا ایمان مضبوطو ایمان نه امتحان خدا اللہ رحم دے د دې وجه کمال ته ورسو یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام له بیرته ورکو بس صحیح مولا ورکړه او سترګې نظر هم بیرته برابر شو. دا امتحان ځکه هغه اوسه وایي انما اشکو بسی و حزنی الی الله داسې نه وایي چې کله زوی دې واخیستل نو دا شکایت کوي چې بس تا زلدلی وم خلک کوي که نه تاسو نه کوئ